خوږو همزولو السلام علیکم. بیا هم د ژوند کیسو د خپرونې وخت را رسیدلی دی. دا ووایئ چې کله مو کوم ملګري له تاسو سره چا لیه دوکه کړې ده، پوهیږئ چې دا کار څه ستونزې جوړوي؟ دا چې پوه شئ په ګډه به کیسې ته غوږ شو. نه پوهېږم چې د توتي بیا څنګه ناوخته کړه، تر څو چې هغه راځي زه به دغه پیالې پرې مینځم. دغسې آخدی راغی شکر. سلام ترورې. سلام. وعلیکم سلام توتی، په خیر راغلې؟ خیر یوسي ترورې، خیر یوسي. ښه توتی، ودې نه وایې چې څنګه دې ناوخته کړه؟ ای ترورې، څه شېبه مخکې له ښارو سره د باندې وتلی وم. د باندې؟ ښه، د باندې مو څه کوله؟ په دانو پسې وتلی و، په دانو پسې. ښه، نو بیا؟ ښاروال ته جوار پیدا کړل، هغه مې ترې واخېستل او خپل خراب جوار مې ورته کېښودل. خراب؟ ښه، نو ښارو در باندې پوه شوه که نه؟ ترورې، ښارو له خپل بچي سره په خبرو وه، پوه نه شوه. پوه؟ هی توتي، په دې خبرو دې ما ته د ژوبلې مخوکې په نوم یوه کیسه را په زړه کړه. نو ترورې، ته ته ګورې، کیسه پیل کړه. کیسه؟ ښه، سمه ده، راځه دلته په دې پیتاوي ته کېنو، زه به هم پیالې دلته کېږدم. د هغسې ریلمار ته ښه، نو ته مخامخ راته کېنه. سمه ده ترورې، سمه ده. اوس نو راته غوږ شه توتي، ونو یو ښکلی ځنګل و. په دغه ځنګل کې د نورو حیواناتو او مرغانو تر څنګ کارغه، باښه او کشکر هم ژوند کوه. یوه ورځ باښه ډېره په قار وه. اوف اوف، نه پوهېږم چې څه وکړم، له ما خو بیخي لاره ورکه ده. کارغه، چې دا به څه خبره وي؟ باښه څنګه داسې په قار ده؟ نه پوهېږم کشکرې، ما تر اوسه باښه داسې په قار نه وه لیدلې. ته به پوښتنه ترې وکړو. او راته ته کشکرې، هسې نه چې نور هم راته په قار شي، بیا به څه کوو؟ راځه پوښتنه به ترې وکړو، اسمان به څه خبره وي چې داسې په قار ده؟ خرڅه مه دې دردلو. وای باښه، څنګه داسې په غوسه یې؟ ورکېږه کارغه، په زخمونو مې مالګې مه دوړوه. وای باښه، دا ته څه وایې؟ موږ خو د یو بل ډېر ښه ملګري یو، ولې داسې وایې؟ ووایه څه خبره ده؟ چاته په قارې؟ دا څوم ځل دی چې زما برخه غوښه څوک رانهاخلي او په ځای یې له هډوکو ډکه او خرابه غوښه راته ږدي. وای توبه خدای، چې دا کار به څوک کوي؟ موږ ټول دلته یو، ما خو تر اوسه داسې څوک نه دی لیدلی. کارغه، کشکرې، دغه ځای کې چې د ښکار غوښه راوړو او ذخیره کوو یې، بېل موږ درې واړو بل څوک نه دي خبر. نه، داسې مه وایه باښه، دا خو لوی ځنګل دی، کېدی شي بل مرغه هم دا ځای لیدلی وي. هو کشکره، سم وایې، زه به هم داسې فکر کوم. اوف اوف، نه پوهېږم چې هر څوک دی زما مغزه یې را خراب کړي دي. اوف اوف، کشکرې، وا کشکرې، دا خو ډېره په قار ده. بالکل. زه پوهېږم چې څه وکړم. وی ترورې، د باښې ښکار کړې غوښه به چا ور سره بدلوله؟ چا؟ هی توتي، په دې به دې وروسته په کیسه کې پوه کړم. ښه، بیا څه وشول؟ بیا توتي، باښې کشکرې او کارغه ته وویل چې لاړ به شي تر څو د خوراک لپاره څه پیدا کړي. هماغو چې درې واړه له ځالو د خوړو پیدا کولو په نیت والوتل. باښې، ته دې پیدا کړم که نه؟ اوهی نه کشکرې، ډېره وږې او ستړی شوم، نه پوهېږم چې څه وکړم. اوف اوف، زه هم ډېر ستړی وږی یم. کشکرې، کارغه، خواړه مې پیدا کړل. چېرته دي؟ موږ ته وایه. راځئ په ما پسې روان شئ. راځه کارغه، ورشو چې باښې څه پیدا کړي دي. سمه ده، درځه نو. وګورئ څه خوندور خواړه مې پیدا کړل. اوهو هو، دا خو له زمریانو پاتې شوې ښکار کړې غوښه پرته ده. زه خو ډېر شغلان دی، غوښه به څنګه ترې وتښتوو؟ ولا دا غوښتیا هم ډېره سخته ده. کارغه، مجبوره یو، باید دا غوښه شغلان وتښتوو، که نه له لوږې به مړه شو. یا ما ته خو ډېره سخته ښکاري، هسې نه چې موږ به تاسو په غوښه ګرم راسو او شغال موږ ونیسو. مه ډارېږئ، لومړی به ځام له وکړم.
شي شغالانو لرې شي لرې شي لکه وخت ما درا پرېږه لرې شي او لرې شي او تاسو دا اخ اخ یو دې وځر مې جوړ شوی ابا چې ما خبره ومنه دا چې مصرا شغالان دی او باخي څه کړه سمه وي بل دې کې خوړو کوي دا کو ها دې په کار کې ډیره تکړه یې و دې نو ګورم که باید دا مالون که ایچی توب ما سر چل کهوی دل که بخیلی کینم این دا قسیم اوه خدایا تا چی بینو ما خویست باور نکاو اوی ترو ری باشی چوکولی دل چوک های توتی سر با دی چه در خوگه اوما با خیخ پل نگده ملگره اولید چو پتی ارکی آلتا ورغای او در غیر آوری سرخی وقعی ورطا بدا لکده او پزای اردوکی ورطا که خوده خطرو ریز یا تو شوال بیان با خدی رخفه شوا زکر نگده ملگره ای چه داسی ور سرکوی نول نورو نچه گیله ده کلا چه سهار شو کنری او گلسری ولیدل چه با خدی رخوشنه دوونی پا تانگه ناسته ده باخه چه خبره ده؟ وای ناسته خشنی؟ ورسی که تول سری؟ سو وایم ویلی چه که چه بازه با کلی؟ که چه بلا؟ کنری یاسی مو پا زخمون و مالگی مو دوره و بکرار می پریده نه چه وانا وای دست نکیگی که داشت مو در سرم رسته و که آقا مطلب امونه یاو ریدله چه وای اون لخبلی لمنی لگیگی تا پا خبره پو نشو سم خبره و که کناری گل سری دا سور دیگی جی چه تا دخکار خواست راورم دشمی چوک را تا بدلوی او بزای اردو کیگ دی خا بیا تو پیدا نکر چه چوک دی تیرش پا می پیدا کر چه چوک زما خواست را تا بدلوی خانو وای چه دا تو که بازا چوک دی چه دست کبی ای چو وایم بیگاش پا می کارخ اولید دا که کارخ کاو چه کارخ؟ هو ام دوغه کارغه زما نږدې ملګری چې په سختو وختونو کې به مې ښکار ورته کوو چې دی وږې پاتې نه شي خو زه به سره له دې چې خپل حق خوړ زما ښکار شوې غوښه به یې هم بدلوله هغه دی کارغه د ناجیې په هغه ونه کې ناست دی راځئ چې ورشو هو باید ټول مرغان خبر کړو چې نور په کارغه باندې باور نه کړي که نه یې له بخې سره چل وکړو تا بابا له نور مرغان سره همداسې کوي ای مرغانو تاسو ته وایم دا کارغه باید له دې ځایه وشړو دا یو چل بازه کارغه دی له باخې سره به یې چل کوه د هغې غوښه به یې ورته بدلوله او په ځای به یې ورته اډو کې ایښودل غلغ ځای او شړ لاغ ځای او تو تی ټول مرغانو په یو اتفاق چل بازه کارغه لاغ ځای او شړ بیچاره کارغه بیچاره تو تی ټول یې لخپل لاسه وکړل کله ملګرو سره یې چل نه وکړی ولې به مرغانو لاغ ځای شړ نو اوس په کارغه څه کوي ته نور به دې نو څه سر در خوګام تو تی کارغه له غذایه والود په یوه ونه کې شپه تېره کړه سبا له غذایه هم روان شو تر ډېر مزل وروسته بل ځنګله ته ورسېد هلته یې نور کارغان ولیدل ورښکته شو خپلو کارغانو پخیر پخیر دا دې له دې وروسته تاسو زما ملګري یاستئ اوهو دا خو یو هم خبرې را سره نه کوي الو دا خو ټول والوتل کوترې دا کارغه څنګه له دې ځایه لاړل یو هم خبرې را سره ونه کړې ای کارغه ته بیا دلته هم رارسېدلی یې ستا په اړه مونږ خبر شو ته یو چال بازه کارغه یې مونږ هم ملګرتیا نه در سره کوو زه ورته لاره دې نیسه مونږ ستا د ملګرتیا نه توبه توبه دا کوترې تاسو به څه یو ملګرتیا به مو څه وي هغه بل ځنګله ته به والوځم Woo!
کات سنگ تورا شیتا تا نور بن کلم دوکا پک مل کری می جو کے رنا چھتا کلپ گایا لنیت سر پشان تر خدا نور بن کلم دوکا تو کات سنگ تر خشیبا تا نور بن کلم دوکا آفرین توتی، ته بالکل سم وایې. هر څوک چې له خپلو ملګرو سره چلو دوکا کوي، یوه ورځ به اتمان د کارغه په څیر له جنجال سره مخ شي. ترورې، همدا اوس هم اخرو ته یې خپل جواب بیرته وروړم. بیرته آفرین توتی، ډېر ښه کوې. زه به هم لاړه شم چې راتلونکې اونۍ ته کومه بله نوې کیسه را پیدا کړم. ګران همزولو، دا کیسه نصرت الله سمیم د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.